أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون ولا تلبسوا الحق او تاسو مګډ وډوي حق بالباطل د باطل سره وتكتموا الحق او مپټوي حق وانتم تعلمون او حال دادی چې تاسو پوهیږئ سورہ بقرہ آیت نمبر 42 پدې کې الله تبارک وتعالى د بنی اسرائیل د یو بد صفت ذکر کوي او د اغه نه منع کوي. بنی اسرائیل يهوديانو با داسې چل کو چې اغيبا د حضور نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم کمالات کم چې په تورات کې ذکر دي هغه به د خلکو نه پټول اسنه چې خلک د دې په کمالات باندې خبر شي او بیا په دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې چې ایمان راوړي. حالانکه دا يهوديان چې دي تاسو له براشي یستفتحون علی الذین کفروا چې دی به نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم په وجه باندې په کافرانو په مقابله کې به د فتح دعاګانې غوښتلې د حضور علیه الصلاۃ والسلام په وسیله باندې به د فتح دعاګانې غوښتلې او بیا الله فرمایي چې کله دی ته هغه سړی راغی عرفو چې دی پیژندلو فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به بیا هم دی په هغه باندې کفر شروع کو انکار د هغه نه وکړو. د يهوديان علما په مدینه منوره کې راجم شوي مو چې دلته به اخیری پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم راضی تشریف وروړي مونږ په هغه باندې ایمان وروړو خو چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم مدینه منوره ته راغی نو دلته کې د هغه کما طریقې کار د دنیا د پیسو چې روانو هغه په خطر کې شو لہذا دی د حضور نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم مخالفت شروع کو. ټول داسې نو بعضی داسې وو ځنې پکې داسې مو چې لکه د يهوديانو یو عالم عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنه دی بیا مسلمان شو. دی وی چې کله نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم مدینه منوره ته راغلو فلما قدم النبي صلى الله عليه وسلم الى المدينه جئت زول لالما فتبينت ما وتفغور سره وکتل فعرفت بس اذا كتو سره ما تپتولګه ان وجهه ليس بوجه كذاب چې دا دومره بهترین مخواله سړی دا دروغجن نشي کېده. او بیا چې نبی عليه الصلاه والسلام اول کوم خبرې کولې هغه عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ بیان کړی دي چې افشوا السلام واطعموا الطعام چې تاسو سلام اچوي او په خلکو باندې خوراک کوي. او نو دا عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ دا چې د يهوديانو نور علماو چې هغه څنګه خبر شو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هجرت نو دراتلونه نو فل فور هغه ایمان راوړو او د مهاجرین او صحابه سره هغه مرګري شو. بعضی کسان په کې داسې چې هغه بدا چلونه کول او هغه با د حق به پټولو نو الله ورته فرمایي چې ولا تلبسوا الحق تاسو مګډ وډوي حق بالباطل د باطل سره. تلبیس چې دی تلبیس د دینه تلبیسو لفظ جوړ شوی دی. تلبیس ویل کېږي ګډوډولو ته خلط ملت کر دینا او یا چې دینو یو سیس باندې ته لوخي کېږي چې هغه پټ کې نو دیتا یو سیس چې دینو هغه باندې بار سکېږي چې هغه پټ شي اردو کې وته ډامپ لینا وي نو دې د پاره دا الفاظ راځي دې ځکه معنی دا ګډوډول چاته یو خبره کړي چاته بل خبره کړي حق او باطل سره یو بل سره ګډوډ. الله وت فرمای چې اے بنی اسرائیلو تاسو مګډ وډوي حق د باطل سره وتکتم الحق دا وو چې دا تاسو به رسول صرف نه هو کې راشي دا وو دا حرف عطف ته یعنی دا وو نه مخکې چې کوم خبره روانه ده هغه خبره دلته نو الت لا تلبسو هغه لا وو چې مونږ وینو هغه اصل کې داسې شو چې ولا تکتم الحق دا وو په هغه لا باندې عطف شو. دا په اردو پښتو کې کېږي لکه مونږ وایو چې زید راغی او عمر یعنی او عمر هم راغی نو دا او چې وسره وایو نو دا هغه مخکې جملې ته حکم شامل شي دا وو راځي د پاره د عطف خجی. ولا تلبسوا الحق او تاسو مګډ وډوي حق بالباطل د باطل سره وتكتم الحق اي ولا تكتم الحق او تاسو مپټوي حق وانتم تعلمون او حال دادي چې تاسو پوهیږئ دا نه چې تاسو په ناپوهتیا کې دا کار کوئ تاسو سره د پوهې نه دا کار کوئ. بیا الله تبارک وتعالى فرمایي واقيموا الصلاه واتوا الزکاه تاسو منځ قائم کې او زکات ورکې ورکعوا مع الراکعين او رکوع کوي د رکوع کوونکو سره. اقیموا الصلاه ما مخکم تاسو ویلي چې په قران کریم کې تقریبا 300 پیرې په الفاظ ظاهری باندې او اشارتن کنایتن 200 پیرې د قران مجید ذکر شوی دی.
کوم ځای کې چې په ظاهري الفاظو ذکر شوی دی د مونځ د کولو حکم نه دی، د مونځ د قایمولو حکم دی. او مونځ قایمول دی ته ویل کېږي. د دې به سبا تپوس کوم چې مونځ کولو کې او قایمولو کې څه فرق دی. مونځ قایمول دی ته ویل کېږي چې مونځ د خپلو ظاهري حقوقو سره او د باطني حقوقو سره مکمل ادا شي. ظاهري حقوق د دې سری کم چې د دې لپاره فرایض دي، واجبات دي، سنت دي، مستحبات دي، یعنی قبله ته مخ کول دي، ځای پاکوالی، د بدن پاکوالی، د کپڑے پاکوالی، او بیا لاسونه اوچتول، د تکبیر تحریمه په وخت کې تکبیر تحریمه ویل، سبحانك اللهم ویل. دا په مونځ کې چې مونږ ظاهري د مونځ دا کومه طریقه ده چې دا په خپل طریقه باندې ادا شي، نو دا د دې ظاهري حقوق ادا شي. او باطنی حقوق دا دي چې انسان په عاجزۍ سره ودرېږي الله ته. او د بعضې ځایونو کې ما لیدلي دي چې کله مونځ ته ودرېږي نو داسې ودرېږي چې بس تا د زندګۍ د اخري مونځ دی، دې نه پس پته نه لګي چې د بل مونځ موقع په زندګۍ کې راشي او که نه. یقینا چې انسان داسې مونځ ته ودرېږي چې هغه وایي دا ګنې اخري دی، بس دې پسې بل مونځ نشته، نه به څومره په عاجزۍ سره هغه بیا هغه مونځ کوي. ظاهري حقوق یې دغه دي او باطني حقوق یې دا دي چې انسان عبادت ته ودرېږي او داسې عبادت کوي گویا کې الله ویني. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي فاعبد الله کأنک تراه، داسې د الله عبادت کوه گویا کې ته الله ویني. فإن لم تكن تراه، کته چې ځا الله نه وینم فإنه يراك، نو الله تا ویني. نو عبادت په دغه نیت سره چې عاجزي وي پکې او په دې نیت باندې چې زه الله وینم، یا په دې نیت چې ما خو خامخا الله ویني، نو دا د منځو باطنی حقوق دي. نو د اقامت الصلات مطلب دا دی چې منځ قائم کې، یعنی د ظاهري باطنی ټول حقوقو سره صحیح منځ ادا کې. وآتوا الزکات، او ورکې زکات، ورکعوا مع الراکعين، او رکوع کې د رکوع کوونکو سره. زکات چې دی نو دا د زکات خپل معنی ده پاکیزګي، او زکات تم زکات ځکه ویل کېږي چې په زکات باندې مال پاکیږي. احادیث مبارکو کې د برکت او د مال د زیاتوالي لپاره د زکات د ورکولو حکم دی. دا په مسلمانانو باندې فرض دی. کوم 15 سيزونه چې بنیاد د اسلام دی، په هغه کې د کلمې طیبه، د شهادت د لا اله الا الله محمد رسول الله نه پس منځ دی، او د منځ پسې بیا زکات دی، هغې نه پس بیا روژه او بیا حج دی. نو زکات دا په هر مسلمان صاحب د نصاب باندې فرض دی. زکات د پاره د هر چیز مختلف زکات دی. د فصلونو خپل زکات دی، د غواګانو د میخو خپل زکات دی، د اوخانو خپل زکات دی، د ګډو بیزو د دې سيزونو خپل زکات دی. او کوم سيزونه چې سامان د تجارت دی یا هر هغه مال چې په هغه کې بلوتري راځي، دا د پیسو سره حسابيږي. نو د پیسو یا سونه چاندي او پیسې د دې خپل زکات دی. پیسې او سامان د تجارت دا د سونی او د چاندي سره حسابيږي، د دې یو نصاب دی. ګډي بیزو ځان له نصاب دی، د غواګانو د میخو ځان له نصاب دی، د اوخانو ځان له نصاب دی. دا څلور قسم شو. او بل د فصلونو ځان له حساب دی. د غواګانو د میخو د دې هغه خپل ترتیب دی چې په هغې کې 2 کلنې سخې او 3 کلنې سخې د هغې خپل ترتیب دی. اب انشاءالله چېرته د زکات باره کې تفصیلي بحث یې هلته به وایو. دغه شان د ګډو بیزو خپل ترتیب دی. د فصل دپاره اسانه خبره ده، فصل کې یا عشر دی یا نصف عشر دی. یعنی چې کوم څیز کې مهنت زیات لګي نو په هغې کې زکات کم دی، چې کوم څیز کې مهنت کم وي نو په هغې کې زکات سیوا دی. چې کوم ځمکه 2 قسم ځمکې دي، یو باراني دي چې بس د باران په اوبو باندې اوبه کېږي او فصل پکې کېږي، او یو چې دی نو اوچې ځمکې دي چې هغې له به ته په خپله باندې اوبه ورکې، یا به ورته ټیوبویل لګې، یا به د نیر نه ورته اوبه کې، یا به ورله په پیسو باندې اوبه اخلي، یا به ورته کوم خپل سیستم ته برابر کړي وي. لکه نن سبا چې خلکو سولرې مولرې ورته لګولي دي، د هغې ټیوبویل اگر چې هغه هم فری دي، خو یو ځل په هغې باندې خرچه کېږي. نو چې کوم ځمکې له ته اوبه ورکوې نو په هغې کې زکات کم دی، هغې کې نصف عشر دی، یعنی 5% په هغې کې زکات دی. عشر لسمې ته ویلي کېږي، او دا چې دی نو دا نصف عشر چې دی نو دا شلمې ته ویلي کېږي. نو په شلو کې یو برخه، بیا په شلو کې یو برخه، بیا په شلو کې یو برخه، بیا په شلو کې یو برخه، او بیا په شلو کې یو برخه، نو 100 برابر شو او 15 حصې شوې. نو 5% دی ته ویلي کېږي. او چې کومه ځمکه باراني اوبو باندې اوبه کېږي، په هغې کې د اوبو خرچه په دې کس باندې، په زمیندار باندې یا په مالک باندې نه، نو دې کې پوره عشر دی، لسمه حصه ده. په 100 کې یو، بیا په 100 کې یو، نو دې نه 10% جوړېږي. کوم چې نقد پیسې دي یا سامان د تجارت ته دی کې مهنت او کړو زیات وي، دا په 40 پسې 1 روپۍ ده، په 40,000 پسې هغه 1000 روپۍ جوړېږي. په 1 لک روپو کې 2,500 روپۍ زکات جوړېږي. نصاب چې دی نو هغه څه دی؟ نصاب د دې لپاره دا دی چې 1.5 تولې سره وي یا 52.5 تولې چاندي وي. نو که چېرته یو کس سره صرف سره وي، چاندي ور سره نه وي، نورې پیسې ور سره نه وي،
نو بیا به دې دغه خپل کالې د ونیمو تولو ته برابري که ونیمې تولې سرو بیا په د باندې زکات وي که د ونیمو تولو کې لږم کم بیا په زکات نشته که یو سړي سره سپین وي یا سری وي یا پیسې وي بیا به دا ټول راجمع کوي او د دې قیمت 2 نصاب دی یو د سونې دی یو د چاندې دی نو د سونې چې کوم نصاب دی ونیمې تولې دی لکه نن سبا د 21-22 لک روپو سونه چې چا سره نو زکات پکې او چاندي چې د هغه په 1400-1500 روپے باندې توله ده نو یا په 2500 روپے د غالبا یعنی 1.5 لک روپے خو شاته 52 تولو راځي نو کچرته یو سړي سره صرف سری خو بیا خو یا یو زنانه سره 7.5 توله او کنه مکس ور سره چاندي ور سره سونم ور سره او بیا ور سره نقد پیسې وي نو چې دا سيزونه ور سره ټول مکس وي نو بیا به د ټولو قیمت کوي او چې قیمت یې د 52 تولې چاندې ته یعنی 1.5 لک روپے یا 1,60,000 روپے سکم تقریبا ما ته اوس پورا یاد نه دی خو دا 1.5 لک روپے خو شان حساب دی 71 بشي چې ریټ برخه ته کیږي 61 بشي نو چې دې ته پیسې رسی نو بیا په د باندې زکات لازم دی قرباني په لازم ده زنانه اکثر په دې کې ګيري دي که یو تول سرم دی وخت کې چا سره یو تول سره ور سره او لګ ور سره سپینی یا لګ ور سره پیسې نو په دې باندې زکات هم کال پس لازميږي او قرباني په دې باندې هر کال لازميږي دا د زکات مختصر مسائل لستاسو په وړاندې بیان شو زکات بچاله ورکه اسانه خبره ده سید هاشمی سید د حضور نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د خاندان چې کوم خلک دي د زکات د عظمت د وجه شي دا د زکات دا پیسې چې دي دا یو قسم د مال د پاکواله دي دا د مال خیره دي او خیره آل رسول الله د حضور نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم خاندان له ورکول دا د اغي کې یو قسم سپکاوي د لحاظ اغیلا زکات ورکول نه دي پکار او د بره او خطر رشتو له زکات نشي ورکول بره رشتې لکه مور پلار نیا نیکو داسې په بره چې کومې رشتې دي له زکات نشي ورکولې خکته چې کومې رشتې دي د انسان دی له زکات نشي ورکولې لکه زوی شو نوسې شو لور شو او د لور شو د لور زوی شو د زوی لور شو د زوی زوی شو یعنی نوسان وسی چې کومې دی له زکات نشي ورکولې خور له هر مسلمان له دین علاوه زکات ورکولې شي چې هغه فقیر وي چې صاحب د نصاب نه یعنی هغه سره په خپل د 52 تولو چاندې پیسې وي نو بیا هغه زکات نشي ورکولې وګرنه هر کس له زکات ورکولې شي روستو به ان شاء الله مونږ لراشي په لسمه سپاره کې انما الصدقات للفقراء والمساکین چې دا زکات د صدقه دا د فقیرانو لپاره ده چې مسکینانو لپاره ده فقیر چې لګونته فقیر وي یا فقیر چې خو فقیر وي چې بالکل د یو ټایم د خوراک درکې نه لګي او مسکین چې د یو ټایم د خوراک درکې لګي یا الټا ده دی چې فقیر هغه کسته وي چې یو وخت نیم خوراک ورسره بیا سواله پته نه لګي دا فقیر دی او مسکین چې بالکل بیخي ورسره سنیده ته مسکین ویل کیږي نو زکات فقیر مسکین له ورکول پکار دي او للفقراء والعاملين عليها په دې باندې به عاملین مقرر اغیل زکات ورکول غواړي او مؤلفه القلوب نبی علیہ الصلوۃ والسلام به بعض کافرانو له زکات ورکولو هغه حکم بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام منع کړو صحابه کرام منع کړو چې ابتدا د اسلام کې داسې کافران به وو چې غیبه د دین اسلام ته وړېدل چې قبول کو قبول نکو نبی علیہ الصلوۃ والسلام به ول زکات د پیسو نه پیسې مور کې غیبه نورم دې طرف تر مایل شو او د غیبه وجب بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام به ولیدل چې ډیر خلک به د غیبه وجب مسلمانان شو نو مؤلفه القلوب به هغه ته نو انما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفه قلوبهم وفي الرقاب والغارمين چې یو غلام دی د غلام د آزادولو لپاره اغلم زکات ورکول جایز دي او قرضداري له یو سړی دی هغه باندې قرض دی دا قرض د خلاصولو لپاره اغل زکات ورکول جایز دي او فی سبیل الله د الله په لار کې چې کوم خلک jihad لوتي یا بعض علما ته دام لیکي چې کوم د مدرسې طلبه دي دام د الله په لار کې دي ځکه من خرج فی طلب العلم فهو فی سبیل الله حتى يرجع الى اهله څوک چې د الله په لار کې د دین د زده کړې د پاره وځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي دیم د الله په لار کې دی فی سبیل الله دی حتى يرجع الى اهله تر دې پورې چې د خپل اهل ته واپس راشي او بل چې دینو د مسافر د پاره مسافر نه هغه مسافر مراد چې په خوا خلک حج لاړو په خپل کلی وطن کې باغه صاحب جیداد او مالدار ابو سونه چاندي ارسب ورسرو خو چې کله به د حج لاړو نو د حج دا سفر په 2-3 میاشتو باندې محیط او التبدت د پیسو ضرورت رالو دا سیستم ونه چې د ATM او یا د حواله یا د بانک سیستم چې پیسې ورپسې ورسیدا سیستم نو الته هغه د پاره زکات غستله او غل زکات ورکول دا جایز دي دا تاسو د دې سبق او د زکات مکمل خلاصه ما تاسو ته بیان کړه دا خلا وایسونه اور او دا یاد کې ها
نو الله فرمایي چې مونږ قائم کې زکات ورکې ورکعوا مع الراکعين او رکوع کوي د رکوع کوونکو سره د دې نه مراد چې دینو جماعت ته چې د جمع سره مونږ کوي او یو حکم دا دی چې د يهوديانو په عبادت کې به رکوع نه و قیام به او سجده به الله تبارک وتعالى دا عبادت د اغنور يهوديانو د عبادت نه ممتاز کو چې تاسو کوم مونږ کوي نو په دې کې رکوع هم کوي رکوع چې دینو تاسو پیژنې دا کوم حیات چې دی د رکوع ویل کیږي د رکوع د مونږ چې د رکوع وایو د رکوع ده بیا الله تبارک وتعالى فرمای اتامرون الناس آیا تاسو حکم کوي خلکو ته بالبر بنیکه باندې وتنسون انفسکم او تاسو هیر کړي دي ځانونه خپل وانتم تتلون الكتاب حال دا دي چې تاسو تلاوت د کتاب کوي افلا تعقلون آیا تاسو عقل نه لري په دې آیت کریمه کې الله تبارک وتعالى د خبرې ذکر کوي چې تاسو بلتا د یو نیکه کار د یو ښه کار ذکر کوي او غیته د یو ښه کار حکم کوي او خپل ځانم هیر کړي په خپل په هغه باندې عمل نه کوي نو دا څه نه د پکار بل ځکه به تاسو راشي سوره صف کې 28 سپاره کې الله فرمایي یا ایها الذين امنوا اے مؤمنانو لم تقولون ما لا تفعلون تاسو ولې هغه خبره کوي چې په خپل باندې هغه کار نه کوي نو پکار دا چې په خپل باندې یو سړی هغه د نیکه کاری هغه په خپل باندې هم وکړي پښپا د معراج باندې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم روانو د جنتیانو نعمتونه قتل د دوزخیانو حالات لیدل نو داسې خلکو ته ورور رسیدو چې د اغي شونډې د پکینچو باندې کټ کولې کېده جبرئیل علیه السلام د نبی علیه السلام ته پوښتنه کړه چې دا کم خلک دي اغي ورته وی چې اے نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا د اهل دنیا یا ستاسو امت هغه خطیبان دي چې اغي به خلکو ته د نیکه خبره حقوق او خپل ځانونه به چې دین هیر کړي او باغی کې با د عقل نو چې په خپل په دې باندې عمل وکړي نو هر عالم له پکار دی چې هغه په خپل باندې عمل وکړي او بیا چې دین بیا د هغه نه پس د هغه عمل کولو نه پس بیا بل تم چې دین د نیکه دعوت ورکړي او کچره دی په خپل عمل نه کیو بل ته لګیای نو بیا بچ دین د انجام دا ډیر بد وي بعضی روایتو کې راځي چې یو عالم غالبا چې هغه یو کس راغی مور ولا زوی راوستو چې دې منع کړي ګوړه ډیر خوري نی هغه ورته وی چې دې سبا راواله چې سبا لري راوستو نی دې عالم ورته وی چې بچي ګوړه مخره دې مور ته راخو ته پرونم ویلی چې ګوړه مخره په پرون وته ما ځکه نه چې ما پرون په خپل باندې ګوړه خړلې و نو ما بسنګ ته وی چې ګوړه مخره او یو دا خبره یو دا چې دا کم عوام د دې مولانو پورې خان دي کنه وی مولا بل ته مسلې کوي په خپل په عملي کوي نو د دې د جیله یو کس راغلو سابق صاحب له مشر سابق صاحب له وته وی دا څه چل دی چې دا مونږ اوریدلی چې مولان سوي نه ابه کې او چې مولان سکی نه ابه نه کې وی دا خبره رښتیا ده دی ته دا خو رښتیا خبره ده وینا ناوی زه چې مولان سکی نه زب هغه کوم وی چې سوي هغه بنه کوم چې مولان سوي سکی زب هغه کوم وته خټیک ته بس د مازیګر د جمع ټایم دی مازیګر جمع ته ودرېدل چې جمع څنګه وکړه نه دا چې کوم سړی خبره کړه دی ورپسې شاته صف کې ناستو دا امام خود منځو کې نو بیا د قبله ته شاکی خلکو ته مخ کې کنه هغه دی فلان کیا امام خو قبله ته شاک او تاسو ته مخ کې تم اوس موږ ته شاک او شابه د سونو زیاته مخ کا نه غب بیا غلی شو نو تا خو چې مولان سکینه زباغه کوم نو مولا خو منځو کو او دا غینه پس قبله ته شاک او تاسو ته مخ کو استم مو د خلکو ته شاک او اخوا مخ کا نه غب بیا په دې ځکه نو داسې قسم خبره د غب شپ او یا د خوش طبيعته خبره ځان لري خو چې کوم انسان بل کستا د یو کار حکم کوي په کار د هغه په خپل باندې هم په هغه باندې عمل کوي اتامرون الناس آیا تاسو حکم کوي خلکو ته بالبر په نیکه باندې وتنسون انفسکم او هیر کړي دي تاسو ځانونه خپل وانتم تتلون الكتاب او حالان کې تاسو تلاوت د کتاب کوي افلا تعقلون آیا تاسو عقل نه لري واستعینوا او مدد غواړي استعینوا مدد غواړي دا استعینوا لفظ دا تاسو له صرف کې راشي دا باب استفعال له باب استفعال دي ته ویل کیږي چې د اغه په اول کې حمزه سین او تا راغلي وي لکه استسقاء شو لکه استفتاء شو لکه دا یستفتحون لفظ دي دا استعینوا لفظ دي په قران کریم کې او په عربي ژبه کې چې کلم دا باب راشي د دې په معنا کې به غختل پراتی طلب کول به پراتی واستعینوا او مدد طلب کوي مدد غواړي د الله بالصبر په صبر په ذریعه سره والصلاه او د منځ په ذریعه سره وانها او بشک دا منځ کول لکبیره دا ډیر دروند دي ډیر لوی دي یعنی ډیر دروند دي الا علی الخاشعين مگر دروند نه دي دا منځ په عاجزی کوونکو باندې یو خدا خبره ده چې دا منځ دا عاجزی کوونکو مسلمانان اغه ته منځ آسان دي وګر نه عام سړي باندې منځ کول دا ډیر ګرانی منځ لنه را پاسې ته شل ظلم را پاسې نو منځ لنه را پاسې
او ورته چې مونږ لزو وي ته زه درځم لا وختي دی نو دا مونږ چې دی نو دا په هغې باندې ګراني کني دی کې دومره سشته نه بس اسانه خبره ده نه پکې وزن وړل شته نه پکې چاټکې چلول شته نه پکې چرته لرې تلل شته هېڅ ګران پکې نشته خو بس هسې په دې انسانانو باندې بوجي الله دې زمونږ نه دغه بوج سپک کړي او الله دې مونږ ته آسان کړي ښه جي نو الله تبارک وتعالی بني اسرائیلو ته د دې په دې ځای کې او حکم د ټولو مسلمانانو ته چې تاسو په صبر باندې او په صلات باندې په صبر کولو باندې او په مونځ باندې تاسو د الله تبارک وتعالی مدد غواړئ صبر څه ته وایي صبر ویل کېږي یو څیزو رکاول او تړل او دې ځای کې د صبر نه هغه اراده مضبوطه اراده او د عزم پختګي چې په هغې کې انسان د خواهشات نفسانی کنټرول کوي دې ته صبر ویل کېږي او دا مقابله په زړه باندې په ضمیر باندې او په کلکه ارادې باندې کېږي که انسان په خپل ځان کې د صبر قوت پیدا کړي چې هغه خپل زړه کلک کړي په یو معامله باندې خپله معامله الله تبارک وتعالی ته وسپاري او څه ونه وي او بیا دویمه رشته د الله سره د عبدیت په منځ باندې قایمه کړي نو الله تبارک وتعالی به د دې انسان ټول مسلې حل کړي کله به چې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم تم څه مشکل رالو مونږ تاسو ته دا تعلیم دی چې کله مونږ تاسو مشکل راشي مونږ له پکار دی چې مونږ د صبر نه او د منځ نه کار واخلو په د دې دوه سيزونو په ذریعہ د الله مدد طلب کو یو صبر وکړو په هغه معاملې باندې او بل دا وکړو چې مونږه په منځ باندې منځ شروع کو نفل کو نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم دا طریقه وا چې کله بس حاجت یا بس مشکل رالو نو غیبم چې دینو منځ به کولو نفل به کول طریقه دا د نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایلی دي که چاته حاجت وي د الله نه ورته حاجت وي یا د انسان نه ورته حاجت وي حاجتونه دوه قسم دي حقیقت کې ټول حاجتونه خو الله ته دي بعضی ظاهري اسباب د انسان سره تړلي وي نو که د انسان حاجت راغو الله تبارک وتعالى ته یا د یو انسان نه په یو معامله کې نو د ډېر په احتیاط سره اودس وکي اودس نه مراد زمونږ دغه اودس خو د فقه اودس مونږ اودس استنجا ته وایو کنه دا چارندام چې وته وي دې ته اصل کې اودس وي ها نو دې اودسو کې خو په احتیاط سره بیا د دوه رکعات منځو کې بیا د الله حمد و ثنا بیان کې بیا د درود شریف وي او بیا د دعاو کې دا دعاګانې یو دعای چې هغه پیر سیب خولي یو دعای چې هغه چا خولي یو دعای چې بس هغه دا وایا او ته دا وایا یو دعاګانې هغه دي وظیفه هغه دي چې هغه په خپل باندې د دواړو جهانو سردار سرور کونین جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم خودلی دي دا هغه دعا او هغه وظیفه ده چې کله تاسو ته ویسه مشکل راشي صح حاجتم وي د الله د طرف نه هغه حاجت وي یا یو بنده تم صح حاجت پیښ شي نو د هغه د لپاره طریقه دا چې اول به دوه رکعات اول به احتیاط سره اودس وکړي احتیاط سره اودس اسم پکار دی او دې ټایم کې به احتیاط سره اودس وکړي بیا به دوه رکعات منځو کې د الله حمد و ثنا بیان کې درود شریف به وي خډیر او بیا په دې الفاظو باندې دعا وکړي لا اله الا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها یا ارحم الراحمین دا چې دینو امام ترمذی دا حدیث روایت کړی دی او صلات حاجت دته ویل کیږي دته چې دینو صلات حاجت هم ویل کیږي چې کلم انسان ته یو مسله راشي هغه په دې طریقه باندې عمل کوي دا دعا ځان له دین ولیکي واستعینوا او مدد غواړي بالصبر په صبر سره او صلات او په من سره وانها او بشکا دا منز لکبیره دا ډیر لوی دی یعنی ډیر درون دی الا علی الخاشعين مگر درون نه دی په عاجزی کوونکو باندې وانها لکبیره دا منز درون دی الا مگر درون نه دی علی الخاشعين په عاجزی کوونکو کسان څوک دي الذين هغه کسان یظنون چې دوی یقین کوي انهم ملاقو ربهم چې دوی به ملاقات کیږي د خپل رب سره وانهم او بشک دوی الیه د الله تبارک وتعالى طرف ته راجعون واپس کیږي به وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه